امریکا د افغانستان پوځ ته 4 پوځي الوتکې وسپارلې. سلام، وخت مو بخیر. د امریکا متحده ایالاتونو د افغانستان هوایي ځواک ته د 9 سوپر ټوکانو په نامه 4 جیټ الوتکې وسپارلې. د افغانستان دفاع سرپرست وزیر وایي د الوتکې په داسې وخت کې افغانستان ته ورکړل شوې چې جګړه لا ډېره شوې او قطر کې د سولې خبرې روانې دي. د افغانستان د دفاع وزارت سرپرست اسدالله خالد دا څرګندونې کابل کې د دغو الوتکو د تسلیمېدو جوړې شویو مراسمو ته کولې چې د امریکا د بهرنیو ځواکونو قمندان هم پکې ګډون درلود. په دې مراسمو کې د افغانستان د هوایي ځواک د عمومي قمندان ډګر جنرال عبدالفهیم رامین او د افغانستان لپاره د امنیت د لیږد ګډې قمندانۍ سیسټیکا قمندان ډګر جنرال دردریک ترمنځ د دغو الوتکو د تسلیمېدو هوکړه لاسلیک شوه. اسدالله خالد وویل افغانستان ته د دغو الوتکو ورکول یو پیغام هم لري چې په وینا یې ناټو له افغان پوځ سره پر خپلو ژمنو او همکارۍ تر هغو دوام لري چې په دې هېواد او سیمه کې د ترهګرو ځاله له منځه نه وي تللي. ښاغلي خالد د قطر په دوحه کې د افغان دولت او طالب مرکچیانو ترمنځ د سولې روانو خبرو ته هم په اشاره وویل دا ښه پیل و او هیله مو دا ده چې په هېواد کې د یوې تلپاتې سولې شاهدان واوسو او دواړه لوري یې داسې هوکړو ته ژر په توانایي ورسیږي چې افغانان په ټول هېواد کې د سولې شاهدان واوسي. د افغانستان د دفاع وزارت چرسنبالي وویل له بدمرغه د سولې خبرو په درشل کې تل جګړه ډېره چې د دولت مخالفان خپل لاسته راوړنه او فعالیت وکوي. اسدالله خالد ویل که د سولې هوکړه وهم شي د ملي اردو ساتلو لپاره به دوی تر وروستۍ سلګۍ پورې دوام ورکړي. ده وویل داسې تبلیغات شته چې ګڼې ناټو له افغانستانه وځي خو تر اوسه موږ داسې هیڅ نښه ونه لیده چې د دوی د پوځیانو شمېر به کم شي او که به زیات شي. خو که ناټو له افغانستانه وځي ډاډمن اوسئ موږ د خپلې خاورې د دفاع وړتیا لرو. څو کاله وړاندې ریپورټونه خپاره شول چې امریکا د افغانستان پوځ ته 10 بم اچوونکي یا سوپر ټوکان الوتکې C-132 او 10 Mi-18 الوتکې ورکړل شوې. M9 سوپر ټوکان 9 سوپر ټوکانو په پراخه کچه وسلې لیږدولی شي. تر ډېره دغه ډول الوتکې برازیل کې د امریکا په همکارۍ جوړیږي. په 2011 میلادي کال د افغانستان پوځ ته د 10 سوپر ټوکانو جیټ الوتکو د پیرلو هوکړه وشوه چې په لومړي پړاو کې 4 الوتکې د 2014 کال په جنورۍ کې افغانستان ته وسپارل شوې. په پام کې وه چې په همدې کال تر پایه به 4 نورې الوتکې هم ورکړل شي. د دغه الوتکو 13 افغان پیلوټانو ته هم د امریکا جورجیا او ایالات کې روزنه ورکړل شوې ده. د امریکا د دفاع وزارت پینټاګون 9 سوپر ټوکانو الوتکې په 420 میلیون ډالرو اخیستې وې. په 2019 کال د افغانستان هوایي ځواک د دغو الوتکو په مټ په اونۍ کې شاوخوا 40 بریدونه کړي وو چې د ټول کال بریدونو شمېر یې 2000 ته رسېدلی و. خو بیا وروسته یې په اونۍ کې د دغو الوتکو په مټ د بریدونو شمېر 80 ته لوړ کړ. د شمېر له مخې د 2018 کال د مارچ تر وروستیو افغانستان ته 12 9 سوپر ټوکان الوتکې ورکړل شوې. تر بلې ویډیو مو په لیو بخښونکي خدای سپارم. هر چېرې چې یاست تاسې بریا زموږ دعا